वअला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। अम्मा बादु फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। इन्नद्दीन इंदल्लाहिल इस्लाम। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। व क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी शान हबीबिही इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबिय्यि या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यिदी या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदी या रहमतल लिल आलमीन व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यिदी या शफीअल मुज़निबीन। पीर तरीक़त रहबर शरीयत हज़रत अल्लामा मौलाना अल्हम्दुलिल्लाह साहिब दामत बरकातुहुमुल क़ुद्सिया औदाई नूर नज़र हज़रत अल्लामा मोहम्मद शफ़ीक़ साहिब दामत बरकातुहुमुल क़ुद्सिया और पर स्टेज बांधे गण शमेर मुफ्तियान किराम उलमाए इज़ाम और पर मजमक उलमा और शुयूख़ हज़रात पर नज़र राज़ी टोलता हाज़रीन तज़माद तरफ अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। रुनो ज़ख़ूस कमज़ोर शवे मा द डेरो तकारीरू द उगदू तकारीरू मजाल न लरम। अलबत्ता दा से मजालिस उता ज़ पख्पल शौक़ बांधे ज़मा और दे द पार ज़मा चे अलते दाखपल कशरान उलमा दाले सुन्नत व जमात द मदारिस फारिग तहसील तलबा ददी तकारीर और ददी दीन खिदमात और ददी आगा दीनी द खिदमत यो जज्बा आगा चीज़ नमा नुज़वर बांधे डेर खुशाल शे चे अल्हम्दुलिल्लाह यो मिशन दे दाल सुन्नत वल जमात अल्हम्दुलिल्लाह रूब तरक़े रवान दे। मदारिसम जोड़ीगी तो मदारिस व इफ़ादियतम ख़कार कीगी उलमा पैदा कीगी हुफ़ाज़ पैदा कीगी द अहले सुन्नत व जमात द अक़ीदे मुताबिक द दीन खिदमत रवान दे। नु ज़मा द पार उमदगा ग़िज़ा दा ज़मा द पार उमदगा खुशाली वी खुची चरलाड़ से मनु दा खपल कशरान उमरा तो वही चे मुंग तम सदवट की हुआ है नो बिया दी दागा जज्बातों ना बहरहाल ज मजबूर है मकेनम तासो तायो सोट की बहुकमा खुर्रों पर दुनिया की नेमतुना अल्लाह जल्ल मजदूहू इंसानानु ताऊ देखपल मखलूक त डेर वर्कड़ी दी और हर सड़े दे पखपल ग्रेवान के दा सरवाची और लग उन्दे सूट दियो की
چې مال رب کریم څومره نعمتونه راکړي. نو قرآن تینا تعبیر کی چې وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. که تاسو د الله جل مجده دا نعمتونه په شمیر کې راولئ نو لا تحصوها شمیر کې بهرا نه وستی شئ. هر بنده له الله جل مجده د ده په نیز باندې بې حسابه نعمتونه ورکړي. لیکن یو نعمت داسې دی په دنیا کې چې الله جل مجده مونږ ته راکړی چې هغه د ټولو نه لوی او اوچت نعمت دی. هغې ته وایي ایمان او د اهل سنت و جماعت صحیح عقیده. ایمان که د انسان صحیح وي، عقیده د اهل سنت و جماعتی، خو یقیناً دا سړی کامیاب دی. او که خدا نخواسته عقیده خراب شوه نو په اعمالو باندې رونو کار نه کیږي. که یو سړی اوږده اوږده منځونه کوي او ډیر منځونه کوي، نوافلم کوي، فرائض و واجباتم کوي، سنن و مستحباتم کوي، خو که دننه عقیده خرابه وه نو د دې د یوې ذرې برابر قدر هم نشته. دا ټول نوافل او دا ټول منځونه او دا ټول خوارۍ چې دا عبث دي، بیکاره دي. او حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو حدیث کے دا سے فرمائی چې دا سے خلق با پیدا شي او څه قدر اوس زمون په دې زمانه کې پیدا شوي دي. دا سے خلق با پیدا شي چې حضور فرمایي تاسو به دا خپل منځونه د هغې د منځونو په مخ کې ډېر حقیر وګڼئ. داسې اوږده اوږده منځونه به کوي او داسې د قرآن عظیم به پکې تلاوت هم کوي او ډېر په ښایست باندې په منځ باندې به لکه مونږ وایو چې ګلونه پې اچوي، داسې ښایسته منځونه به کوي. حضور فرمائی چې دا خلق بسو کی دا باغی چې دا به د دین نه فارغ خلقی، په زړه کې به عقیده خرابوي، د اهل سنت و جماعت عقیده به نه وي، وهابیان به وي، په بله کنده به سړي. ځکه که منځونه ډېر اوږده اوږده مو کي، پکې رکوګان هم ډېرې اوږدې او پکې سجدې هم ډېرې اوږدې او پکې تلاوت د قرآن کریم هم ډېر اوږد او قیام هم ډېر لوی او خو دا ټول څیزونه برباد دي که چېرته عقیده دننه خرابه وه. ځکه عقیده ایمان دا د ټولو نه لوی نعمت دی چې الله جل مجده چاته صحیح ایمان او د اهل سنت والجماعت عقیده ورکړي. لوی نعمت دی. مونږه الحمدلله مونږه بریلیان یو. څوک یو؟ بریلیان ځان ته ولي وایو، دا خلق راته ولي وایي؟ لږ غوندې خبره باندې ځان پوه کوي. دا چې کوم خلق بعضې خلق پکې وایي دا بریلیان شیعهګان دي، په دې کې شیعهګان ډېر دي. بعضې خلق وایي نه دا د دې عقیدې وایي ډېرې خرابې دي. دا چې په مونځ کوي که نه جمع کوي نو وایي ځای پکې پرېږدي چې دې ځای کې به پیغمبر علیه السلام ودرېږي هغه به راځي. دا خبرې ما اورېدلي که هم نه دي اورېدلي؟
او بیا وایي چې جلسه کوي که نه نو یو کرسی پکې خالی پرېښي چې په دې کرسی به پیغمبر علیه السلام راځي او هغه به پې کښېني. دا خبرې مو اورېدلي که نه دي اورېدلي؟ خدای پاک جل مجدو دغه خلکو ته هدایت وکړي. خو یو خبر درته کومه چې د بریلیانو خلاف دې خلکو ته څه الزامات یا څه عیب یا څه نقصان د بریلیانو په دین کې میلاو نشي که نه نو بیا د ځان نه دروغ جوړ کړي او په هغې پورې وتړي. دا ټول دروغ دي. تاسو چې ته په دې مجلس کې کرسۍ وینئ چې هغه مونږ خالي پرېښي، دا جلسه ده، د بریلیانو جلسه ده که نه؟ دلته چې ته خالي کرسۍ شته په دې باړه کې یو پیره یو جلسه وه، ډېر د ډېر وخت خبره ده. دا پیران صاحبان ټول موجود وو، مبارک صاحب هم پکې وو، پیر سیف الرحمان صاحب رحمت الله علیه، حضرت شیخ ګل صاحب رحمت الله علیه هم پکې وو. دا علما مشایخ ډېر راغلي وو. تقریرونه چې به کېدل نو د ادب نه به هغه مقرر په کرسۍ نه کېناسته. په دې خیال چې یاره دا مشایخ دا لوی خلک دی دا لاندې ناست دي که نه، او اوس زه په کرسۍ کېنم نو دا به بې ادبي په کرسۍ به نه کېناسته او داسې په ولاړې به تقریر وکړه او خبره به غلطه شوه. او ما ته خو د دې دروغجنو خلکو دا دروغ یاد و چې وایي دا خو دلته اوس کرسۍ د یخې ده او په دې خو دا ملا صاحب کیني نه چې تقریر کوي، نو دا خلک به راپسې همدغه پروپیګنډه جوړوي چې وګوره که نه دا کرسۍ یخې وه که نه هلتې او دوی پې نه کېناستل که نه. زما د تقریر اعلان یې چې وکړ زه رالم په کرسۍ کېناستم. مې صاحبانو پیرانو مشایخو صاحبانو زما په زړه کې ستاسو ډېر ادب دی او ډېر احترام دی، لیکن په دې کرسۍ کېناستم د دې دپاره چې سبا راپورې څوک په یو پروپیګنډه او دروغ ونه تړي چې وایي دا کرسۍ خو یې دې دپاره ایښې وه چې ورګه پیغمبر علیه السلام به راځي او هغه به پې کښېني. نو په دې کرسۍ دې دپاره کېناستم. زه اوس هم دا علما مشایخ ګورئ دا ډېر درانه خلک دی، په دې کې هر یو کس زمانه افضل دی، هر یو کس زمانه ښه عالم دی. نو د دې د ادب او د احترام د وجې نه زما هم زړه غوښتل چې یاره زه ودرېدی، اگر چې کمزوری مې ودرېدی نه شم، خو کېناستم په دې کرسۍ په دې باندې چې دا دروغجن راپورې پروپیګنډه ونه کړي سبا چې وایي دا خو وګوره کرسۍ ایښې وه که نه. ورونو دا په بریلیانو پورې ټول دروغ دي چې دا وایي په صف کې ځای پرېږدي. تاسو چې ته زمونږ په صف کې ځای لیدلی چې مونږ خالي پرېښی؟ مونږ خو وایو په صف کې ځای خالي مه پرېږدی ورنه شیطان پکې ودرېږي او هغه شیطان بیا چې ګیر چاپیر کوم مسلمانان ولاړي مانځه ته هغې ته وسوسې ورچې او مونځ ورله خرابوي، او که شیطان رانغی یو وابي به راشي ورپکې به ودرېږي او مونځ به راله خراب کړي. یو شی دی که نه، من الجنة والناس. تاسو د علماو نه اورېدلي دي که نه؟ هیڅ یو شی دی، فرق پکې نشته. نو عرض مې ستاسو خدمت کې دا کوم چې مونږ ته خلک بریلیان وایي، خو بریلیان راته ولې وایي؟ نه ما بریلی لیدلی، بریلی یو ښار دی، بریل نه دی ښار. ګورې زمونږ دا مولان هم نه پوهېږي، دی وایي بریل دی، بریل نه دی، بریلی په انډیا کې یو ښار دی. په هغه ښار کې یو عالم رب الجلال پیدا کړی و چې هغه د دې ټولو شیعګانو، د دې قادیانانو، د دې وابیانو، د دې اهل حدیثو، د دې ټولو دپاره الله جل مجده یو ماوت پیدا کړی و. ماوت پیژنئ؟ ماوت نه پیژنئ؟ د دې هاتي په سر باندې چې څوک ناست دی هغه یو کونډه ورسره او دا هاتي چې اخوا دې خوا کېږي هغه په دې کونډه باندې دا سر ولا داسې اوس کونډي هاتي قابو شي، هغه ته ماوت وایي. د دې ټولو فرق ضالو دپاره، د دیوبندیانو دپاره، د دغه قادیانانو دپاره،
د دغه شیعهګانو دپاره. تاسو ګورئ دا خلک وایي دا بریلیان شیعهګان دي که نه، دا ډېر جاهلان دي چې دا خبره کوي. دا جزر نو بالکل د څه نه خبر نه، تاریخ نه خبر دی نه څه نه خبر دی. ځکه چې تاسو که تاریخ وکوتو نو پر چې کوم غالیان شیعهګان دي په هغې باندې اوله د کفر فتوه مولانا احمد رضا خان صاحب ورکړې وه. دا نور خلق دا نور بولان چې دا خروستو راویښ شو بیا د ټولو نه اولنۍ فتوه چې په شیعهګانو باندې غالیانو شیعهګانو باندې د کفر فتوه ورکړې وه هغه د بریلي یو عالم و. خو ګوره یاد لرئ دا پښتانم ډېر بې وفا دي که نه، هغه پښتون و ښه قندارې پښتون و او د پښتنو هغه جذبات پکې وو. پښتون چې وابي شو نو بس بیا کلک وابي دی، او پښتون چې سني شو نو بیا کلک سني دی. دورنګي په پښتنو کې ډېره کمه عزت ده. ځکه عرض مې ستاسو خدمت کې دا کوم چې شیعیت او بریلویت ورنو دا خو وره اوبه دي چې څوک اعلی حضرت احمد رضا خان صاحب منی سوال نه پیدا کیږي چې هغه شیعیت طرف ته لاړ شي. هغه نه تفضیلی کېدی شي او نه غالي کېدی شي، ځکه دا ټول دروغ وایي. او دې اجزانو سره د بریلیانو خلاف چونکې څه شته نه، هغه د دې مشرانو چې کوم څه کړي دي که نه نو هغه څه شی د دې سره د بریلیانو خلاف شته نه. ځکه بیا دا دروغ جوړوي او په بریلیانو پورې تړي وي. دا د بریلیانو عقیده ده، د ځانه یې جوړوي یو مفروضه جوړوي او بیا د هغې په خپله رد کوي. نو ګورئ د دې یو مثال خو نه دی خو نظیر به ورته ووایم. مشرکینو د مکې د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم بد به بیانول، بدگویی به کوله د حضور علیه السلام، خو په کوم لفظ به کوله؟ حدیث کې راځي چې حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته به محمد نه وي، مزمم به ورته وي. مزمم نو بیا چې مزمم به وي نو بیا به لګیو او د هغه مزمم ګویا کې قباحت به بیانو، عیوب به بیانول چې دکې خو دا نقصان دی او دکې دا نقصان دی او دکې دا عیب دی او دا عیب دی. یو حدیث کې حضور فرمایي صحابو ته چې ګورئ د رب شان ته، د الله شان ته وګورئ که نه. خدای پاک د دې مشرکینو دا مذمت زما د نوم نه څنګه اخوا کړی دی چې دی خو د مذمم نوم اخلي او د مذمم قباحت بیانوي که نه. نو زه خو مذمم نه یم، زه خو محمد یم. نو د محمد مذمت خو بیان نشه که نه، د مذمم بیان شو. رونو هغسې دا خلک چې دي یو مفروضه جوړوي د ځانه او د هغې قباحت بیا بیانوي. ګوره دا داسې دی او دا کرسی پرېږدي او دا فلانی پرېږدي، د ځانه یو مفروضه جوړه کړي او بیا د هغې رد کوي. نو بای دا خو ستاسو خپله مفروضه ده، ته پوه شه او رد دې پوه شه او ځان له دې یو مشغله کتلې ده په دې باندې. د بریلیانو خو دې سره هېڅ تعلق نشته. د بریلیانو علم که ګورې نو د شاه احمد رضا خان رحمت الله علیه فتاوی رضویه وګوره چې په 13 جلدونو کې یو جلد دومره جلد دی، په 13 جلدونو کې هغه یو انسایکلوپیډیا لیکلې ده د فقه حنفي، داسې فتاوی لیکلې ده چې زه وایم چې دا مخالفین څومره دي که نه دا ټول راغونډ شي
او په جمع یې چې څومره کتابونه لیکلي خدای شته که د هغې برابر وي دی په ټوله کسه چې څه لیکلي دي هغه یو هم د هغې برابر نشي کېدی ځکه ورونو بریلیان صحیح اهل سنت والجماعت دي بریلیان څوک دي صحیح اهل سنت والجماعت ګورئ ورونو تاسو په دې اختر د مانځه نه پس د یو بل سره برې ګړې کوئ مبارکي ورکوئ په جومات کې که نه کوئ تپوس در نه کوم یاره جواب خو راکوئ که نه کوئ دغه نور خلک چې ځان ته دیوبندیان وایي بدعت یې ورته لیکلي وي دا بدعت دی یو مولانا احمد رضا خان صاحب دی چې هغه په دې باندې مستقل کتاب لیکلی مستقل کتاب یې پې لیکلی چې دا به دا مستحب دي دا د استحباب په درجه کې راځي دا د ثواب کار دی بل دا ووایي چې په دې جنازه پسې دعا کوئ که نه کوئ دا خلق خوی بدت ہے اوریدلی مودی تی کردی اوریدلی یو مولانا احمد رضا خان صاحب دے چاگا پا دے مستقل کتاب لکھلے بذل الجوائز فی الدعاء بعد صلاة الجنائز مستقل کتابی پی لکھلے رونو دا د سنیانو چې کم مراسم دي د سنیانو کم اعمال دي دا ټول مولانا احمد رضا خان صاحب په خپل کتابونو کې لیکلي دي دا راته وایي په دې مړي پسې په دې جنازې پسې دعا کوئ په مړي پسې ایصال ثواب کوئ که نه کوئ دا نور خو نه رسی وتا نه رسی وي یو مولانا احمد رضا خان صاحب دی چې مستقل کتاب یې پې لیکلی په ایصال ثواب باندې رونو داسې که زه تشمارمه نو د اهل سنت والجماعت چې څومره مراسم دي د اهل سنت والجماعت چې څومره اعمال دي هغه تمام اعمال مولانا احمد رضا خان صاحب رحمت الله علیه په خپلو کتابونو کې په دلایلو ثابت کړي دي ځکه د دې خلکو ډېر بدي شي چې دې دپاره خو تندر دی که نه د دې خو هغه ټوله تنسته خرابوي هغه ځکه رونو بریلیان ښه خلک دی اهل سنت والجماعت خلق دی او دا داسې خلق دی چې یقین تاسو کوئ که په مخ د ځمکه باندې صحیح احناف صحیح د امام اعظم رحمت الله علیه مقلدین څوک دي هغه بریلیان دي دا نور خواصې چل ول کوي هغه تلفیق بین المذاهب کوي چې کوم ځای کې چېرته اسانه خبره خوښه شي وي دغه ښه د مړه که د بل امام د نو وي به که نه خیر دی که نه بریلیان وایي نه که تقلید کوي خو د یو امام به کوي که نه بیا خو به خبره د یو امام منې که نه یو ځای به یک درگیر محکم گیر یو دروازه ونیسه د امام اعظم رحمت الله علیه دروازه ونیسه خو محکم او مضبوطه ونیسه ځکه رونو اسلام زه تاسو ته وایم الله چې فرمایي چې ان الدین عند الله الاسلام پسندیده او غوره دین د الله جل مجده په نسبت باندې اسلام دی پسندیده دین غوره دین د الله جل مجده په نسبت باندې اسلام دی ورونو هغه مولانا احمد رضا خان صاحب رحمت الله علیه چونکه د هغې وضاحت کړی دغه دین د هغې تشریح یې کړې ده مونږ ګوره یاد لرئ بریلیان ځان ته وایو په دې معنا باندې نه چې مونږ د امام احمد رضا خان صاحب رحمت الله علیه سم مقلدان یو یا هغه خپل امام ګڼو امام خپل پیشوا ته وایي په عقایدو کې هغه زمونږ پیشوا دی په عقایدو کې چې هغه کوم عقایدو هغه همغه و چې کوم د شاه ولی الله رحمت الله علیه و د هغه کوم عقایدو هغه همغه و چې کوم د داتا صاحب رحمت الله علیه عقایدو د هغه چې کوم عقایدو هغه همغه و چې د مانکي شریف د صاحبانو کوم عقایدو د هغه چې کوم عقایدو هغه و چې کوم د کاکا صاحب رحمت الله علیه عقایدو او د هغه چې کوم عقایدو هغه و چې د حاجي محمد امین صاحب رحمت الله علیه کوم عقایدو او د هغه چې کوم عقایدو هغه و چې د تورنګزو د حاجي صاحب رحمت الله علیه کوم عقایدو
او دا هغه چې کوم عقاید او هغه چې کوم د سواد صاحب رحمت الله علیه عقاید او دا هغه چې کوم عقاید او هغه چې کوم د ډې صاحب رحمت الله علیه عقاید سبل شي که چاپ د احمد رضا خان صاحب په عقایدو کې د اهل سنت والجماعت خلاف څه شی مونږ ته وخو نو مونږ خو به حق غواړو مونږ خو د حق تابع یو خو د مولانا احمد رضا خان صاحب عقاید دا بالکل د اهل سنت والجماعت صحیح عقاید دي د امام اعظم رحمت الله علیه مونږ مقلدان یو ځان ته احناف وایو او د امام اعظم رحمت الله علیه چې کوم عقایدو هغه چې کوم د صحابه او عقایدو او د صحابه او هغه عقایدو چې کوم د رسول الله صلی الله علیه وسلم عقایدو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه عقایدو چې کوم کتاب الله مونږ ته ښودلي او حضور ته ښودلي ذکرونو یو ذره فرق د مولانا احمد رضا خان صاحب په عقایدو کې د اهل سنت والجماعت د عقایدو د علم کلام کتابونه تاسو وګورئ د اهل سنت والجماعت په کتابونو کې چې کم د اهل سنت والجماعت عقاید دي که هغه ماتوریدي دي که هغه اشاعره دي په عقایدو کې دا دوه فرقې دي زموږ د اهل سنت والجماعتو یو څو مسایلو کې اختلاف دی نو ټول یو شی دي ځکه چې د دې کوم عقاید دي د اهل سنت والجماعت او مقا عقاید دي د مولانا احمد رضا خان صاحب رحمت الله علیه او د هغه چې څوک منونکي دي د هغې مغه عقاید دي ځکه زه یو درخواست کوم دغه خلکو ته چې دا د شرک او د فتوی مو ځان سره کیدی خدای ته وګورئ مسلمانانو پس پوهیږئ نه څه مو ویلي نه دي د بریلیانو عقیدې مو کتلي نه دي کتابونه مو ویلي نه دي خو هغه یو دوه کتاب ووایي او بس بیا راپاسي وی پلانې مشرک دی او پلانې کافر دی ورونو دا په زمیندارو کې داسې مثال دی لکه هغه یو ضرب المثل دی که نه یو متل دی وی دا چندخ لوټ ته وخوت نو وی ما کشمیر ولیده خیال مو دی دغسې دي دا نوي نوي مولان چې ته رافارغه شي څه دوه کتاب یا ویلي یا دی ویلي او بس وی پلانی مشرک دی او پلانی کافر دی او پلانی مشرک دی یا لکه ولې دا امت تقسیموئ ولې تباهي جوړوئ د دې امت په ارام کښېنئ دا د شرک او دا د کفر دا مشینونه هم ځان سره سنبال کړئ او نه بریلیان کافران دي نه مشرکان دي الحمدلله اهل سنت والجماعت کلک خلق دی الله جل مجدود مونږ له په دې مسلک باندې په د اهل سنت والجماعت په دې خپل کلک مسلک باندې مونږ له استقامت راکړي او ورونو په دې شرمېږئ مه که څوک درته بریلیان وایي دي که نه ما خپله خدای شته که بریلی لیدلی یا تلی خو د مولانا احمد رضا خان صاحب د عقایدو د وجې نه چې هغه مې خوښ دی بس یو عالم سړی دی پختکار عالم دی د اهل سنت والجماعت ترجمان دی په دې وجه ځان ته بریلیان وایو بس که څوک پې خفه کېږي که خوشحالېږي پې که خفه کېږي خدای دې د زړه وچیږي که خوشحالېږي خدای دې نور هم خوشحاله کړي وصلی الله تعالی علی حبیبه سیدنا محمد والی